د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، سخ کلی بانی دے. عجیبا ډېر مولانا محمد اکبر حقانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، سخ کلی بانی دے. د ډېر قربانی د علم بهر قدردان دے، د ډېر قربانی د علم بهر قدردان دے، او د ډېر قربانی د علم بهر قدردان دے. یو ښکلی ښایسته ګل ماشاءالله د پسرلی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، سخ کلی بانی دے. عجیبا ډېر مولانا محمد اکبر حقانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، سخ کلی بانی دے. ډېر په مونږ باندې ګران دغه شولا بیان دے، ډېر په مونږ باندې ګران دغه اعلی شولا بیان دے، او ډېر په مونږ باندې ګران دغه اعلی شولا بیان دے. په خوږ انداز خبرې کړې انداز یا سری دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، سخ کلی بانی دے. عجیبا ډېر مولانا محمد اکبر حقانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے. واللہ سخ کلی بانی دے، سخ کلی بانی دے. وارث د پیغمبر د نورانی سپین بشر دے، وارث د پیغمبر د نورانی سپین بشر دے، وارث د پیغمبر د نورانی سپین بشر دے. په علم او عمل کې یو ګور لاسانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، سخ کلی بانی دے. عجیبا ډېر مولانا محمد اکبر حقانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، سخ کلی بانی دے. واللہ سخ کلی بانی دے. فرمائش د سید اللہ جانواز د سیف اللہ دے، فرمائش د سید اللہ جانواز د سیف اللہ دے. لکھا دا خیستا نظم سجاد الحجازی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے، د امام ابو یوسف مدرسې سخ کلی بانی دے. واللہ سخ کلی بانی دے، واللہ سخ کلی بانی دے. عجیبا ډېر مولانا محمد
محمد اکبر حقانی دے امام ابو یوسف مدرسے سخلے بانی دے امام ابو یوسف مدرسے سخلے بانی دے واللہ سخلے